السلام عليكم دوستان، شروع لایف در گپ سر قرار تاریخ 18/9/2024 دای موجه د کوټ لیکو ترانسفارمر ده او ماشاءالله په دلته کې ډېر تورا بون موسی خالق هغه چې کوم نه دی غم خو به نه کوي او چې دې سټل کوونه څنګه چل وی څنګه نه وی بارل مار ته تنان عمر او وشتو او دا چې کوم دی بجلی والا تنان دا کار نه کوي دې ته به پرایویټ راغواړي ځکه چې بیلونه خو د ناخري په ډبل تربل خو چې بیا د بجلی ترانسفارمر کار شي نو بیا به هغې ته ته تنان راغواړي ځکه چې ګورنمنټ سره د مشکلی شته نه یا څه چل دی دا واجه دا نه ده دا موږ په خپل مسته کړي دي دا خالق که ایچ ډی او ده که د ایکسین میکسین دي دا ټول غټه غچ عمله ناسته ده خروس کو کې خونه ده دا بجلی اخیر بیلونه ورکی دا خالق یې دی هغه ورکی خو بس بهرحال دو پاته نشته چې دو څه پروګرام دی موږ د کلو سه یاد دا ترانسفارمر اوچتی کی خراب مراپی وي اب تا نہیں گزرتے خراب ہو جاتے اب تا نہیں گزر جاتے خراب ہو جاتے ہاں یہی حالت ہے ہمارا ٹرانسفارمر کا ٹرانسفارمر کله نہ خراب شو تو اس بیا نہ خراب چای پشتنا کوا نہ چای پشتنا نہ کڑی ماشاءاللہ دا تو کو غا وکلو تو پس لوڑے او تو پس دم را خبر او کلی بیا دے سڑی روزی کلو ماشاءاللہ بیا دے سڑی پا خپل او خرو وستو او دے تے پیسے ویر کونه پیسے دے یار مومن مسلمان حق ہے چې دې ته خپل حق ویر کی او پیسې دې روټول او ټول چې چا میټرې لګولې دي دې په باره کې دې ټول نه دې خپل حساب په کې وو ته چا بجلی ویو کنه وی ځکه بل رې صدا سره شي چې هغه بجلی نه وی ګلورو نه وا پیسې ویر کی ځکه چې نو بغیر دې پیسو نه بغیر کور نه کیږي او دې ته الله دې اجر ثواب دې تو ته درور سي او دې کلی ولا ته تاون دې او کی ځکه دې وو کا سکور نه ده ټول مومن مسلمان کور دے زګه چې خالق منزونه کوي اوس به دې په خالق پن منزونه کوي پاکي به باندې یار سب باندې مې دې دې واجه موږ هغه کوم چې دا کور وشي چا باندې شپاتې ریږي چې په سختې نوي په نرمه کې وي شا پاغه کې او ټولې دواګانې کوي خپل کې زه اتفاق جوړوي او دا بوغس کې نه غما کوي چې یو سړی کور کې واغه په سبا تاسو ورسته خبره کوي بس دا خبر دی چې رہی مو کې لزر غوشته په وزره مې راو وستو دا وزره دی راو خو ما اوریدل چې تا ور سره خبرې دی کولې زدي دې کې نوست مې وزره روپیا دې در کومه پوه صرف دې دې پاره چې دو مونږو نه خلګي جدا واز اوریدې ازان بل دا ماشومان بچي چې په دې ګرمه کې نه ودی کې ځکه چې انسان وي ان ماشومان خو کړ نه شي کول چې ګرمي مې کې سوړه مې کې ستر خو بیا ځوان چهرې ته کې خو لہذا هر و هغه کې کوم کې ادا سے تن په کار وشا دی بجلی پښتنه کول شي دل شي پسې موږ صرف دلته وجرو هغه ته راو وزولیارو کوڅو ته بس کیسه واچو بیا هغه نه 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 وزو دغه چې په پلان غار چا په څه خبرې کوونه نو خبرې شي کوي دې الله دې پاره کوي دې هغه دې پاره ماته وځه جی دوی مویا ترانسفارمر سره دوی په ونه کرونه دي او شاله کوم دي دې مې راستري کار تا خو په مردګانو کې چې اوسه نو کوم ته اکثر مردا خلک وایي ځکه چې ورونو کې شپې نه دا ضروری سي دا ترانسفارمر ماشومان بچي وي اگر مې دې واځي هغه بچي چې کوم دي هغه کوم نه چې مولا کنه راشه دې چې کوم امانات ته از ورکوما دا ورته دې ځوان نه ورکوما چې دې ما راو وشتو کور وکړو تینا روان مې وشتو صرف دې دې پاره چې کدي کې ډېرې غاټه غاټه کپاري دي چې خبرو ته کینې نو لارې ته نه ډاکي وي صرف دې ته تکړه وي چې و بل غیبات کوونه چې کومه نه دی ته امامتیا لایږي ایک دو تین چار پانچ چھ سات خدا قسم اگر ان لوگوں کے پیچھے بل نہیں ہے یہ بیار بند بجلی پہ آتے تو یہ لوگ جمع کرتے بادری کی وجہ سے کس کی وجہ سے
اتنے بہادر ہے کہ وہ مجھے نہیں جدے پیران دے نا تو سارا دن خون نکل دے آئیو نمنے جا بریتاو کی چمینا تنا وہ جدا آگا دی بریتونا والا نہیں دی آم مشران کبرونو خوڑے لی دی دو جی بجلی وا اسے بیان خراپا شوی وا دو رہیم دے گوا دے بجلیگا رو گلے ہو کنو رو گلے رو گلے ہو شب رو گلے ہو سو چرمنان دی دلتا دیر دی چرمنان سو دی نظر خوی چو برے لاستی کا سور دی دری دی دری دی کسان پکشتا نائے پکشتا و پس پکشتا و خیر مجھ دے روب نگیلا دے کنے کچھ روب توانی بھی اکثر روب چکم دے کار شانت سڑا دے مجھا مشر دے منوی توانی بھی زان نفعہ غریب اسلام آباد تلارو اسلام آباد کے سکورو مجھے اگے وہ سم قادر کہو احترام میں کہو مجھے پارشت آندے چھے مجھ نو خو صرف پدی کٹ لے کے رہو پو شیرو پاتی دی چھا بودا کرو نے کہی نور پہ کے سوک نشتا میں دو ڈیرہ دے افسوس مقام دے پکھلے کے موڈیر سے دی پدی کے ودا مینوالی جی دو سڑے نن اتمان تا خطر ہے دا خطر ہے نیم پدی کے معشومان بچی بھی گرمی بھی ہاں خویل نشی چھے بابوی ماں گرمی کی جو بائی ماں گرمی کی سوڑے میں کی جی خو خبر ادا گا دا چھے پدو خالکو کے آغا لیکات شتانا چھے حکوم دے دو میں صحیح بات بتا رہا ہوں آپ لوگوں کو گاڑی نہیں نکال رہا ہوں کیونکہ آپ لوگوں کا بات نہیں کرے پنڈ کی بات کر رہا ہوں کہ ہمارے پنڈ میں ایسے بات ہے کہ مجھے جب پیرائے نا تو خون بہانا شروع ہوتے ہیں خون نہیں ہے پتہ نہیں پار میں خون ہون دے تو صحیح اوریجنل ہون دے ہیں میں نے پتہ نہیں ہے لال شربت پینا ہون دے کتے تھا پتہ نہیں ہے لیکن گل یہی ہے کہ اصلیت جڑا ہے نا چھ سوک صحیح دے قوم خدمتوں نے کیا داشے نے کہی صرف تو آپ کیمرے دیتے تھے کہ ہم جدا رونا ماں اے پا بیاو نہ رہا ہوا اس کو نگر این گواد ہے بجلیگار نو اس کو بجلیگار ہو چھے میرے واس کا کام نہیں ہے میں نے کہا مجھے بتاؤ کدھر گئے بندے ٹھیک ہے وہ بیچارے کو بھی ہے طریقہ ہاتھ ہے نہیں ہے یہ آپ لوگوں کا کام ہے لیکن یہ سرکاری عہدے پر نہیں ہوتا یہی بیچارے کام کرتے ہیں یہ لوگ اس کو پیمنٹ کرو گے یہی ٹھیک کرے گا صحیح بات بتا رہا ہوں شہزادے غلط نہیں بتا رہا ہوں کیونکہ اس کے پیچھے نیچے پیٹ ہے پیٹ میں کچھ مانگا جاتے ہیں جب پیٹ میں کچھ نہ ہو تو کچھ نہیں ہوتا چھ پکیٹا کسے نہیں بھی نئے سکھ نشی سب گوڑا خطرے زیر ہے خطرے بجلے تا سکھا کے دل نشی لوس نشی حضر شیخ سلام مختلف نا آپ بھی اپنا تعارف کرو جو آپ کے ساتھ رابطہ کر سکتے بھائی تو بولو کہ ہم کسی چیز کا میرا نمبر پہ کرو کہ جب میں پون کروں نا تو آتے جاتے رہو پھر کیسے پیار بڑھتا جاتے ہیں اور ہمارے لائق کوئی خدمت ہو شکر ادا کوی شروع بسم اللہ الرحمن الرحیم اے مجدی کلی دے زنگی سار دو جمعات چکم ٹرانسفارمر دو خراب شو بس الحمدللہ شتا پا کلی کے داس زبانوں شتا دے اللہ دے لری شیر سلام دو بس دے خلقو تیرنگو کو و دا غارولو ٹرانسفارمر صحیح کلو خود اللہ دے رضا دے پورا اللہ دے دیتا دے اگے اجر ور کی خدا رنگ پ مشک دے اللہ تعالی دا شون تے توقات پیدا کی کہ مجا می دے سر مرست او کو کدی پ پیسو توقات نہ شو سوتا ہے خو بدنی توقات سے کو روزگار وس رو کو س س شای وس وچ نو دے ٹائم کے سو کوین رو تے دی دلتا او دے ٹولو ددی او دا چ کون دے کنا دی ملگری شیر سلام دا صدقہ یو قسم توکڑا او نبی علیہ الصلوۃ والسلام حدیث مبارک تے چ دی کیومات سخت ریز دا او اگر ریز اگا 50,000 سال بو چی پوری اگای واریز دا او پاگی ریز اکیومات پر ریز باندی بو دو نویر چی کم دا دا با یوانی زارو تیٹ بی نو داگی تا عربی که داگی تا میل یا یو میل برو تیٹ بی نو میل پا دوا کسم دا یو ای رانجو سلوئے والا چی دیا موشی پسرگو که سلوئے که رانجا چو کنا پسرگو که اگا سلوئی چو تا استیمال ہو یو آگی تا یو میل و یو چی کم دا دی سڑک والا میل چھو سمرا میل مانی دو کھا وقا پوسیلا دائی پوسیلی دائی لکھائی میل نو یو میل بو چکم دے دا دی کیومات پر از میر روٹی ٹوی او دا سے سخت ریز بووی چی انسان بو دے ہر یو کاس پو پخپلو خیلو کی دوب بی او دا گا خویلا دا با دی انسان سرا محدود دے بی یعنی چی دی انسان سمرا یو قدم کی دی نو دا خویلا بو پسی سی او بعض نبی علیہ السلام پرمائی چی بعض خالق بو تر گیٹھے ہو پوری اغاوی ڈوب بھی پخپلو خیلو کے بازے بوتا گوڑو پورے بازے تنوما پورے بازے بوتر سارا پورے بازے پکے ٹول ڈوب بھی او دگا کلا چی مجھا تو سوینو او بو پسی وی اغا ولگو اور ولگو انو اغا دیر سخت خوٹکی جی
نو به په دغه ریس باندې چې کوم دی قیامت ریس بو وي 50,000 سالو باندې به دی وارث برابر وي. نرستانی یا نه نرستانی یا نه خوشو بس مالا خوش راک مالا خوش راک. نو بیا به چې کوم دی دغه ریس په دغه ریس باندې چې کوم دی سخت میر لاګی تپش بو وي نو دغه خویلا بو سومره چې کوم دی خویلا خو دا دی اوبو حساب لري سیات ده چې اوبو پسې اور لگیدلې وینو اخوټ کیږي دغه رنگ چې په دغه پیلې باندې میر هغه ته پښلاګ نو ابو سومره خوټ کیږي او د انسان هغه بدن چې کوم دی ابو چې کوم دغه زخمی کوي او سیزی وي نو دغه سخت دی کې او ماتریز ده. نو نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې اوه کسان دي چې په دغه ریز باندې وو د عرش دی سوري لاندې او تعالی تعالی زویر کوي چې په هغه اوه کسانو کې یو صدقه کوون کده. نو دی ورور ماشاءالله صدقه وکړه الله دې وته بار بار دغه شون دی چې کوم دی دې توفیق ورکړي ټول مستدیم راکی ټول تدویر کې واخر دعوان الحمدلله امين امين. اور ایما دا سوزله دا ټرانسفارمر ما ټیک کوم دا زلسلو کی زدل شو ما چې کوم دی اوس مې حسن خېلو ولا تنانو چې هغه ته ما یې لګو ټرانسفارمر خراب ته نو سې چې موږ لینګ کې بجلی راسي اوسو بس وځو نو الکو تاسو ته چې بجلی درسي نو د بل مسلمان حق نه ده چې په دې بجلی کې هغه وکړي خو چې اوس مو ته لیو چې د دوه لنګ خراب کا و دا یو ټیک کا نو بیا با دا خبره چې دا ورته اخیری به جوړی دلو انسان هغه به تر ده چې د بل خیال وساتي چرمن صاحب چې تلوار ده نو په کور دا ده چې د کړي ولا ته په کور دي چې په دې کې ورچړ کې جام بخیل ولا ته مې پیسې راټولې کې نو سي چې په جګاړه نو مې بجلی چې نه وي نو خبره دا ده چې څوک د خپل بچی او خیال نشي ساتل نه دی بلم نشي ساتل خبره چې چرمن سه وی کنه نو به ټول ورنه راغوند وی تو وی جی ورنه ټول نو تو وی ځکه چې پیسې اویر کوي او ځکه تو وی چې چرمن نوی نو به یو په نظر نه روسي نو بس الله دې خیر کوي مرګرو چې کوم ګوره مینوال مش په دغه نه ټیکو چې دا مشومان وی بچی وی اې دې ګرمي کې جا خو مورته نشي په دغه لند موږ دا ټرانسفارمر ټیکو اې دې پر الای رضا دې پر دعوا ته دې پکې نه وی زګه الله دې قبول کړي په خیرات کې دي خدای شر کوي خو کپه دو خلکو بجلی هم باندې شو کنه نو دې هم بیل ور کوي ماده ته دم راووي اې دې نه بل در ته سن شامل دی نه صرف دا دو یور سمولانا او یورایم او یوزم او دوا دازمن په اخیری رالو او یو دوا بجلی ګرو چې کوم آغا بجلی ګر نو کوری ګرو چې هغه ماته دا کار وکړو الحمدلله سیټ نه تاو کو او سه الله خیر کوي چې په مخ کې بجلی بحال شی زکا چه دوائی موجه ده علای رضا ده پاراو کو انامیه ده جامعه ده پارا نه خو پده کمره موده کشه که پده کلش ده ابرید گیرات رالو پوش ابرید چه توایی زیم چه ده پی کلش ده راشی چه ده اخفل سیز هر وکری که اخفل سیز تا پوست کهوه لجه واد ویرو پیلگه پده اگه مانه ده نسه سینا خو دغه شی چه ده شی کار وشی نو بس علا ده تاسه طول خوشحال ساتی علا ده مو ساتی و بس پاکستان زندہ باد پاک پوش پیندہ باد وسلام.